السلام علیکم ملګرو د پښتو متلونو 15مې برخې سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. راځئ چې یو څو نور متلونه وورو. خپل به دې وجړوي پردي به دې وخندوي، او بل ځای ورپسې وایي چې نه خپل په تنګسه کې پکارېږي. خپل ته رښتیا بل ته لاپې، خپل کس ته به دروغ نه وي. خپل ټغر سره د خپې غځوه، او بل ځای دا متل داسې هم دی چې خپل څادر سره د خپې غځوه. مطلب دا چې د خپل وس او طاقت مطابق کارونه او خبرې کوه. خپل وي پردي پردي وي، خپل خر تړلی ښه دی که غل د اشنا هم وي. مطلب په چا به اعتبار نه کې، خپل ځان برابر ساته. خپل ځان دې ساته بل ته مه وایه چې غله. خپل سر په خپله نه خریلی کېږي. مطلب بعضې خبرې بعضې کارونه داسې چې په خپله نه کېږي. خپل ښه راته بلا شوه، خپل عزت په خپل لاس کې دی. مطلب انسان د خپل عمل په ذریعه خپل عزت زیاتولی هم شي او خپل ځان بې عزته کولی هم شي په خلکو باندې. خپل عقل او پردی دولت هر چا ته ښه ښکاري. خپل عیب د اوږو منځ دی، لکه څنګه چې د اوږو منځ خلکو ته نه ښکاري دغسې انسان ته خپل عیبونه هم نه ښکاري. خپل غوږ نه کتلی په سپي پسې مه ځغله. مطلب اول خو وګوره چې تا ته څه تاوان میلاو شوی که نه دی میلاو شوی، د هغې نه پس بیا خبرې کوه. خپل غولی خیچن د بل جارو، مطلب چې خپل کارونه یې پاتې وي او د بل چا کارونو پسې منډې وي. خپل کړي په بل مه تپه، د خپلې غلطۍ الزام په بل چا مه لګوه. خپل مخ په شیشه کې ویني، مطلب هر چا ته خپل عیبونه ښکاره ښکاري چې ما کې څه عیب دی او څه عیب نه دی. دا و د پښتو متلونه. د الله په امان.